محترم لیدین کومیډی میډیکس څخه راغلا زه غیرت الله شنواری یو ځل بیا ساس په چوپړ کې د فارماکولوژي د نیو لیکچر سره حاضر یم په تیر لیکچر کې موږ تاسو په ادرینرژیک انټاګونیست الفا بلاکرز باندې خبرې وکړې هغه دواګانې چې د الفا ریسپټور بلاک کوي الفا بلاکینګ ایجنټس یا الفا ادرینرژیک انټاګونیست اوس راځو موږ تاسو په ادرینرژیک انټاګونیست پارت 3 باندې موږ په دوه پارتونو باندې خبرې کړې وې دا دریم پارت دی په بیټا ادرینرژیک بلاکینګ ایجنټس باندې خبرې کوو یعنی هغه دواګانې چې بیټا ریسپټور بلاک کوي اول د دوی په اړه عمومي خبرې کوو بیا راځو په یو دوا باندې خبرې کوو د دوی په اړه عمومي خبرې یو څه اندازه دي هغه یو خدا دي چې ټول بیټا بلاکر چې کوم دي موږ تاسو سره په عمومي شکل باندې دوی په کمپټیټیو شکل کار کوي لکه څنګه چې ما بار بار باندې تکرار کړی کمپټیټیو ویل کېږي مقابلوي شکل فرض مثال په یو ارګان کې بیټا آخذه موجود ده فرض مثال دا بیټا آخذه ده ریسپټور ده موجود ده دلته راځي بیټا بلاکر وصل کېږي په دې ځکه په مقابلوي شکل مقابله کوي بل دوا چې کوم یو چې اګونیست ده دا خو خپله انټاګونیست شو بلاکر ده بلاک یې کړه کومه دوا چې دغه هغه که داخل د عضویت کې کوم هورمون یا نیورو ترانسمیټر وي او یا هم بله دوا ته د خارج شکل نه اخلي او راځي غواړي چې دې ریسپټور سره وصل شي او دا فعاله کړي نو بیټا بلاکر د دې مخنیوی کوي په څه خاطر باندې په مقابلوي شکل یعنی مقابله کوي د هغې دوا سره د دې ریسپټور په خاطر جنګ ورسره کوي په حقیقت کې نو ټول بیټا بلاکرونه چې کوم دي موږ او تاسو سره په کمپټیټیو شکل باندې دي یوه خبره بیټا بلاکرونه په عام طور باندې په دوه برخو باندې ویشي یوه برخه ده سلیکټیو شکل سلیکټیو شکل باندې د بیټا خیزو سره مشخصه بیټا خیزي سره وصل کیږي یعنی فرض مثال بیټا 1 د دې سره وصل کیږي یا بیټا 2 اوس بل ډول دا په نان سلیکټیو شکل وصل کیږي نان سلیکټیو سمانا غیر مشخص ډول باندې هم د بیټا 1 سره وصل کیږي هم د بیټا 2 سره وصل کیږي دا هم د دې په اړه باندې عمومي خبره ده ویل کیږي بیټا بلاکر د سلیکټیو او د نان سلیکټیو ترمنس د دوی ترمنس توپیر د دوی په انټرانزیک سمپاتو میمیټیک وظیفه چې اجرا کوي چې دا څه ده بیا د لیکچر په دغه کې وایو آی اس ای اکټیویټي آی اس ای اکټیویټي د دې نه نیولې په فارماکوکاینټیک کې په وازو ډایلیشن کې او وغیرہ حالات ټولو کې فرق کوي او بل سره توپیر لري هم په آی سیل کما چې ویل انټرانزیت سمپاتاتو میمیټیک اکټیویټي په دې کې فارماکو کاینټیک وازو ډایلیټری میکانیزمز و غیره په دې کې د دوی د یو بل سره هغه موجود دی ډیفرنس موجود دی ویل کېږي وي ګټه څه ده بیټا بلاکرو بی پی ډاون کوي بلډ پریشر خو لکه د الفا بلاکرز اورتوستاتیک هایپوټنشن منځ ته نه راولي ګوره په الفا بلاکر کې موږ دا خبره کړو چې هغه بلډ پریشر راټیټو خو اورتوستاتیک هایپوټنشن لکه وضعیتي د فشار ټیټې د ناست یو دم چې پاتې دي فشار ټیټ شو یا پروت دي پاتې دي فشار ټیټ شو بیټا بلاکر دا کار نه کوي بی پی دي ټیټې ولی اورتوستاتیک هایپوټنشن منځ ته نه راولي دا شو بی پی ټیټ عمومي شکل دا په عمومي خبرې دي ولی نو اورتوستاتیک هایپوټنشن اورتوستاتیک هایپوټنشن دا من څنګه راولي دا کار نه کوي ښه د دوه غت صدا مفید دی وي یوزفل دی په کوم ځکه بیټا بلاکرز هم سیستمیک بلډ پریشر راټیټه او هم پورټال هایپرټنشن سیستمیک او هم سیستمیک او هم پورټال هایپرټنشن پورټل هایپر ټنشن دا دوار راټیټي د دوار کې موثر دي چې موږ تاسو ته هغه کې راټیټ کی د بیټا بلاکر استفاده لري زیاته ده او څه استفاده لري دلته موږ تاسو یو څه هغه لیکو د استفاده زین لیکو په عمومي شکل بیا دا چې په هر دوا باندې په مختصر ډول موږ خبرې کوو بیا لا ده خو په عمومي کې لګایم ویل کیږي دا پنجاینا کې استعمالیږي یو کاردیک اریتمیا کې استعمالیږي چې کله ریتم نامنظم شي ایم آی کې استعمالیږي د دوی مختلفه هغه موجود دي موږ تاسو ویل هایپر هارت فیلر کې استعمالیږي چې ما دا وری وکړه واسه استفاده کنه د دې ترڅنګ هایپر تایرایډیزم تایرایډ غدا چې کله فعالیت زیات کی
دا بل گلاکوما په گلاکوما باندې ما په هغه کې په کولینرجیک سیستم کې هغه دا وغانې چې وی هغه اس کې ما خبره پی کړې وی په گلاکوما کې هم کار کوي او بل په میګرین کې نیم سره چورته وی نیم طرف ته سر چې کله دغه کېږي درد کوي په دې حالت کې هم د بیټا بلاکر وظیفه استفاده چې کومه ده دا شته ده نو وسیع لکه تاسو څنګه ولید وسیع استفاده لري اوس راځم کو تاسو په مشخص ډرګ باندې شروع کو چې مشخصه دواګانې د دوه وایو دا عمومي خبرې وي د بیټا بلاکر سپاړه باندې د دوه د ټولو نه زیات هغه چې کوم دی پیژندل شوی استفاده او سوی تاثیرات او سایډ افیکټونه یعنی میکانیزم او فاکشن د یو دوا ده د دوه چې هغه ډېر زیات یو نان سیکریټ بیټا بلاکر دی د پروپرانولول په نوم باندې که تاسو چېرته کتابونه هم وګورئ په دې باندې مباحثه زیاته شوې اکثره د طبابت جامعه کې وګورئ په هغه څه باندې چې موږ د هغې په اړه ډېر معلومات لرو مباحثه زیاته پی شوې ده په هغه دواګانو کې چې معلومات ډېر نه لرو نو بیا مباحثه کمه ده پی اوس راځو موږ تاسو د پروپرانولول په اړه باندې خبرې کوو دا یو خبره نه لري نشي چې اندیس کې کومه بیټا بلاکر کې چیرته تاسو وګورئ ټول په اولول خلاصېږي نومې فقر د دوه دواګانو نه دا ټول په اولول باندې ګوره اخره کې به دغه رقم ته یو اولول راځي خو په غیر د څه نه په غیر د لبی تالول نه ګوره لبی تالول داسې لیکل کېږي لبی تالول تالول راغی که نه ای باندې خلاص شوده که وګورئ او هغه رانغی او بل کاروي ډالول دغه دوه دواګان نه بغیر چې کوم دی موږ تاسو سره بخنه غواړم کاربی ډی لول آی باندې دغه دوه دواګان نه بغیر نور ټول چې کوم دی بیټا بلاکر په اولول باندې خلاصيږي ولې لبی ټالول په ای او دابل کاربی ډی لول په آی باندې په دې خلاصيږي ها اوس راځو خپل هغه ته ادامه ورکو پروپرانولول یو نان سلیکټیو بیٹا بلاکر دے چھے دا بیٹا ون آخذے او دا بیٹا دو آخذے دا پارا ایکوال افینیٹی لری ایکوال افینیٹی دا مانا یو شانتی مائلتی لری دا دوار سارا پا یو پا منظم مساویانا بخ لغی باندی طریقہ باندی وصل کی گی دا سندہ چھے دا بیٹا یو سارا زیاد وصل کی گی یو دا بیٹا تو سارا کم وصل شی ایکوال افینیٹی ام دیتا ویل کی گی یعنی دا دوار سارا په ایکوال شکل باندې مساویانه شکل باندې وصل کیږي د دې هغه چې کوم دی د پروپرانولول وي داسې ډوزونه موجود دي چې ون سړی یو ځلې د ورځې استفاده شي او بیا د ټولو ورځو دپاره د ټول متباقي ساعتو دپاره کار وکړي ښه د پروپرانولول په هغې کې موجودیت کې ویل کیږي چې ایزوپروپرانولول دا یو بیټا اګونست دی د بیټا خزو فالکیدو سبب کیږي و چې کله پروپرانولول استعمال کی نو بیا موږ تاسو سره دغه ډرګ چې ایزو پروپرانولول ده چې ما په اګونست کې دا خبره کړې و ایزو پروپرانول دا چې کوم ده دا دوا د بیټا 1 اخیزه سره هم وصل کیده او د بیټا 2 اخیزه سره هم وصل کیده چون دا یو اګونست دوا وا نو د بیټا 1 اخیزه سره کله چې دلته ګوره په زړه کې به وصل شو دا بیټا 1 اخیزه ده په زړه کې دا بیټا 1 اخیزه دلته به وصل شو نو کارډیاک آوټپوټ به زیاته او کنډکشن به زیاته او سم ده ولې د بیټا 2 اخیزه سره به کله وصل شو د بیټا 2 اخیزه دلته په غړي کې موجود وي په رګونو کې موجود وي رګ کې ګوره دلته تاسو فکر وکړئ زه به په بل هغې رسم کوم هغه ریسپټور دلته دا بیټا 2 ده دې ځکې په رګونو کې په کوم ځای کې کومو رګونو کې بیټا 2 اخیزه موجود ده په سکلیټل مسل کې ګوره دلته ما رسم کړم ده دا د تیر درس سکلیټل مسل ته یا سکلیټي عضلې ته چې کوم رګونه تللي هغې کې اکثره بیټا 2 اخیزه ده او هغه بیټا 2 اخیزه که تمبې شوه د اګونست په واسطه لکه ایزوپروپرانولول یو اګونست دی نو څه شی کېږي ویزوډایلیشن منځته راځي او بیا پراخه کېږي چون هغه اګونست دی خو که چیرته پروپرانولول استعمال شي نو بیا ایزوپروپرانولول چې کوم دی نشي کولی چې کارډیاک زړه تمبی کی کارډیاک هغه وکړي سټیمولیشن وکړي او یا هم په سکلیټل مسل کې او یاګانې تمبی کی چې واز ډایلیټري یعنی دواړه میکانیزمه د دې ختمي دواړه فعالیت د دې ختمي موږ تاسو سره یعنی نشي کولی چې نمین آرټریال بلډ پریشر راکم کی صحیح شو او نه هم وینس ډایلیشن په دې کې دا هغه نه کوي بیا تاثیر نشي کولی
ایزوپروپانول اوس راځم غو تاسو بل د پروپانول په موجودیت کې اپینفرین د اپینفرین په تاثیراتو باندې به څه کار کوي اگر خپل دواړه فعالیتونه نه نشته تر سره کولای نه په بیټا او په بیټا 2 کې ایزوپروپانول ځکه چې پروپانول چې نان سلیکټیو بیټا بلاکر دی په دواړو اخیزو باندې کار کوي دواړه اخیزې تر براک کوي او بیا چې تی بلاک کړي ایزوپروپانول نو وصل کیږي اپینفرین کې به یو خبره ده د اپینفرین بیټا تاثیرات چې کوم دي بیټا تاثیرات فرض مثال بیټا 1 په ځړه کې ده دا د من زوري څه خاطر چې هغه بیټا بلاکر ده ولی اپینفرین یو بل تاثیر هم لري الفا تاثیرات د الفا تاثیرات چې په کم په فرض مثال پر غوړو کې موجود دي هغه باندې هغه نه لري بیټا بلاکر چون په الفا اخیزه باندې تاثیر نه لري هغه پرې دي د اپینفرین ښه په نور اپینفرین باندې د پروپانول تاثیرات وایو نور اپینفرین په نور اپینفرین کې یو خبره ده دا خبره ما په دغه کې کړې و فینوکس بنزامین کې هم کړې و نور اپینفرین چې کوم ده د سه خاص مایلتیا د بیټا اخیزو سره نه لري یعنی د بیټا اخیزو سره د سه خاص نو وصل کیږي دا اکثره د الفا اخیزو سره وصل کیږي او د دې تاثیرات په سی وی اس کې په کارډیو واسکولر سیستم کې یعنی په زړه کې او د هغه پرګونو کې د دې تاثیرات د الفا اخیزو د طریقې کیږي یعنی کزړه کې چیرته کارډیا کاټپټ کې زیاتواله راځي یا هم کانټراکټیلټی کې زیاتواله راځي د نور اپینفرین د وجنه الاتې دا نه ده چې دا په بیټا اخیزه باندې چون بیټا اخیزه په زړه کې بیټا ونه اخیزي د الفا نشته نو نور اپینفرین خو الفا بیټا سره مایلتیا نه لري ډیره کمه مایلتیا لري خاوس نو خپل تاثیرات څنګه تر سره کوي نور اپینفرین پر رګونو کې چې کوم الفا اخیزه ده دا غي سره وزل کیږي ویزو کنستراکشن مین سره ولي نو په نور اپینفرین باندې پروپرانولول تاثیر نه لري په څه خاطر په کم زی باندې تاثیر نه لري چون نور اپینفرین د بیټا اخیزه سره خو تمایل نه لري چې ډیر وصل شي او الفا اخیزه چې کوم ده د پروپرانولول په واسطه باندې نه بلاکیږي نو د دې په تاثیراتو باندې د څه خاص هغه نه لري کوم عمل نه لري راځو موږ تاسو دندې اکشن وایو اکشن نه بعد د یوز وایو اکشن چې پوه شو یوز ډیر اسانه ده د دې اکشن اول موږ تاسو په چی باندې وایو په کارډیو واسکولر سیستم باندې د پروپرانولول تاثیر په کارډیو واسکولر سیستم باندې بچوي ویل کیږي لکه څنګه چې ما ویل پروپرانولول بیټا 1 اخیزم بلاک کوي او بیټا 2 اخیزم بلاک کوي موږ که چېرته د اخیزې په وظیفه باندې پوه شو په ډیوټي باندې نو موږ تاسو ته د دې د انجام د نتیجې ډیره خپه تلګي ګوره بیټا 1 اخیزه په زړه کې ده چې بلاک کړه نو کارډیو کانټراکشن به کم شي بیټا 2 اخیزه فرض مثال په کوم ځای کې موجود دي دغه وابسته کارونه کوي فرض مثال بیټا 2 اخیزه د ټپ سکلیټل مسل کې موجود ده د دې پر رګونو کې چکم دي کما ازله سکلیټي ازله ته چکم رګونه راغلي په دې کې بیټا 2 اخیزه موجود ده چې دلته بلاک شو نو ویزو کانسټیټ ډایلیشن باندې کېږي د ډایلیشن مخه باندې ول شي بیټا 2 اخیزه پر رګونو کې په سکلیټل مسل کې د ډایلیشن کار کوي عمل تر سره کوي دا کار باندې کېږي ها ویل کیږي چې د هغه کارډیوواسکولر سیستم کې د بیټا اخیزو د بلاک کولو د وجنه په دې باندې دا تاثیرات دي اوس د دې په اړه باندې خبرې کوو و په زړه کې کچرته یو کس دغه ولري سپرا وینټریکولر سپرا وینټریکولر اریتمیا ولري نو د دې په تداوي کې پروپرانولول ښه کار کوي ولې یعنی د اړتیا نه د وینټریکولونو نه پاس خبره وي خبره په اټریوم کې وي په څه خاطر باندې دا اس انود او اوینود پروپرانولول په اس انود او اوینود باندې د دوه دوالو نه چې کوم سایلې افراغ کیږي را خارجيږي کانټراکټ د برقي سایلې هغه څه کوي هغه د دا ډیپریس کوي په دوه باندې فشار راولي چې سایلې کم افراز کی یا او خارج کی خارج کی د ځان نه برقي کانټراکشن نو نیگیټیو ایونوټروپیک او کرونوټروپیک تاثیرات لري پروپرانولول په قلبي سیستم باندې په دې خاطر چې سینوډ او ایوینو دواړه ډیپریس کوي او دا غیز نه چې کوم مثالې موږ ویل چې خارجي دي اگر راکمای نو نیگیټیو ایونوټروپیک او کرونوټروپیک نیگیټیو ایونوټروپیک هم د زړه کانټراکشن دغه کمای او هم هارت ریټ هغه کمای ریټ کمای د کانټراکشن هم په خپل په کانټراکشن د قوت په کم قوت کانټراکشن کیږي د قوت را کمای او هم ریټ تکراري چې څو ځله دا تکرار کیږي
da dacă mai. Nu pe cardiovascular system m-am dedit, dacă da, da. Tăsir da, da. Bila khabara ce kama da, mângau tăsul de action pară ce vaiu pe peripheral resistance bande khabara kau. په محیط کې چې کوم غوتا سره هغه موجود ده یو مقاومت موجود ده په دې باندې خبره کوم نون سلیکټیو رګونه چې کوم دي سیستولیک او ډیاستولیک بلډ پرشر په هغه کسانو کې چې هایپرټنشن لري یو خو هایپرټنشن راکمای دا رګونه خو استعمالو موږ نام دي لپاره خو په هغه کسانو کې چې هایپرټنشن ولري نو په هغه کې یو اندازه سیستولیک او ډیاستولیک پرشر د خپل اندازې نه راکمیږي دیر کم تغییرات پکې راولي پریپرل وز کو هغه کې ویز ریزिस्टنس کې دات شیل دی بیټا بلاکر ګوره لکه څنګه چې ما یاد وری وکړه بیټا خزا بیټا 1 کچر ته پزړه کې غشوا بلاک کړه د خونان سلیکټیو دی دا خپل تم کار کوي نو هغه خو خپل کنټراکټریټي او کنډکشن کم ک دا خو دا خو اوس دلته جالب خبر ادا دا چې پرک کې کاندغه بیټا 2 خزا چې دا بیټا 2 دلتا بنده شو نو نور ویزو کانستریکشن او ډایلیشن نکیږي رګ نه پراخه کیږي ځکه چې په بیټا 2 اخیزه پر رګ کې شته د دې کار ډایلیشن ده ها نو رګ کې خو اوس کانستریکشن رامنځته شو اول تم په زړه کې چې کوم ده کانټراکشن کم شو نو په دې طریقه باندې دا فشار راټیټي زړه ضربان کمي هغه کمي حرکت کانټراکشن کمي د بیټا 1 اخیزې د وژنه او په پریپرل هغه کې موهيتي او یو کې چې کوم ده د ډایلیشن هغه کوي مخنیوي کوي نو رګ چې ده دغه پات شو خپل ټونی کنستراکشن پکې راغی او په هغه کې کوم ده کنټراکټیلټی راکم شو په زړه کې نو په دې طریقه باندې په دې میکانیزم باندې دغه رامنځ تکي خپل فعالیت تر سره کوي لکه څنګه چې ما یاد وری وکړه پریپرل ریزिस्टنس کې د بیټا 2 اخیزې د وزن چې کوم خصوصا پر غونو کې بسکلیټل مسل کې پرتا ده ډایلیشن د منځزي او کنستراکشن منځ ترازی پکې راتنګيږي خو چاویا کله راتنګ شي خدا خود دا معنا د فشار به جګلار شي خود دلته مسله څه ده دلته په زړه کې د بیټا 1 اخیزه هم د دې په واسطه باندې بلاک شوی یعنی زړه به دې ته نه پریدي چې زړه کنډکشن زیاتو کی کنټراکشن زیاتو کی او وینه زیاته بیرون ته پم کی بل یو بل کنستراکشن هم منس د دې بل شي د وژن هم د آلاتو کې ویزو کنستراکشن منس راځي یو خو دې خپل منس راو په دې خاطر چې بیټا 2 اخیزه بلاک کړه ډایلیشن ته نه پریدي بل ریفلیکس ویزو کنستراکشن منس راولي د همدې د وژن په څه خاطر ریفلیکس ویزو کنستریکشن دا غی لګ دا ده چې کلا کارډیاک کنټراکټیلټی کم شو زړه خپل پمپ را کم ک نو روی نه ډیر نه پمپ کوي یعنی فعالیت ډیر نه تر سره کوي په دې رګونو کې ریسپټورې موجود دي لکه څنګه ما مخ کې ویلو بار ریسپټور سم د وینې حجم د کموالی یا د وینې د حرکت کموالی هیڅ چکلو کې د ریسپټورونه نو نور هم د رګونو تنګي سره په څه خاطر وضعیت د فکر کوي بدن چې لکه چې وینه کم شوې ده او هایپوټنشن رامنځته شوې ده نو رګونه راتنګ کې چې فشار لوړ لاړ شي خو ولی خو بيد پروپرانولول څه د بیټا بلاکرو په کوم کسانو کې هایپرټنشن موجود ته پاغو خلکو کې د غچ کم ده ویزو پریپرل ریزिस्टنس زیاتی نه بلکې کمیږي او یا هم نارمل ترازی په څه خاطر باندې کدا زیات شي پکې ویزو کنستریکشن او یا بغي باندې نارمل حالت کې نیوینو بیا خبر ته فشار جګیږي خو په دې خلکو کې دا کار نه کیږي څوک چې پراپر انولول استعمالي ها بل خبره څه ده بل د موږ او تاسو سره په دې کې برونکو کنستریکشن د پراپر انولول د وجنا یا نان سلیکټیو بیټا بلاکرز د وجنا خصوصا کم چې سلیکټیو شکل باندې نه دي دلته په سګو کې ما زه هڅه کوم دلته سګي وصل کم تاسو فکر وکړئ دلته ما تاسو ته سګي رسم کړه په سګو کې هم بیټا 2 ریسپټور موجود دی تاسو فکر وکړئ دلته په برانکیول کې بیټا 2 ریسپټور موجود دی بیټا 2 ریسپټور بیټا 2 ریسپټور په سږو کې د دې وظیفه چې کومه ده د کچرته تنبیش استیمولر شي نو سږي پراخه کیږي لکه څنګه چې ما یادونه وکړه په سږو کې بیټا 2 ریسپټور چې کله تنبیش استیمولر شي نو د ډایلیشن سبب کیږي نو بیا انسان تنفسي هغه چې کوم دي حرکت صحیح اجرا کولی شي خو کچرته دا ریسپټور بلاک شي
نو بیا خود سږو د برانکیولر سموت مسل چې کوم ده ملسا عضله چې کوم په سږو کې موجوده ده دا خو ډایلیټ کېدی نشي دا خو کنستراکشن کوي تنګه پات کېږي تاسو فکر وکړئ که چېرته دلته مثال زه داسې وایم اصلا خو په برانکیولونو کې دا کار کېږي هغه مایکرو اناټومي وړو کې ځینو کې کېږي چې کوم ځینو کې فرض مثال اکسیجن تبادله کېږي پاغې ځینو کې خو زه تاسو ته د مثال په توګه چې تاسو په ذهن کې پاتې شي وایم که دا ځینې راتنګ شي فکر وکړئ دغه هوایي لارې نو خو معلومداره خبره ده چې اکسیجن او د کاربن ډای اکسایډ تبادله په اسانۍ نه کېږي نو په همدې خاطر ویل کېږي وایي چې بیټا بلاکر خصوصا نان سلیکټیو په څه خاطر هغه هم بیټا 1 سره وصل کېږي او هم بیټا 2 سره او بیټا 2 په هغې کې دی په سږو کې وایي تاسو هغه کسان ته مه ورکوئ چې استما لري مطلب نفس تنګي لري او یا هم سی او پی ډي لري کرونیک از ابستراکټیو پلمونری ډیزیز دس یو مرضی چې دلته په دې ځینو کې ابستراکشن یا بندش موجودی په تنفسي لارو کې الریډي تنفسي لارو کې بندش موجود ده او تا ورته بیټا بلاکر هم ورکو خصوصا نان سلیکټیو بس و دې واژنو دا خو د شلو کا قصد نشي وژني او حتی راپورونه د دې شته ده چې بیټا بلاکر خصوصا نان سلیکټیو چې چا استما لري یا سی او پی ډي او په غلطی کې خستی یا کوم طبيب په ډاکټر په پوه شو انده ورکړي دي حتی مرګ د دې راپور د دې راغلی چې خلک کریم لشو دي دا دا وا ها د دې پاړه باندې د دې داکشن پاړه یو خبره بل کو پاندې ځکی به یوز ته زو اوس ازو د دې یو بل اکشن ته چې د ګلوکوز میټابولیزم ڈسٹربنس ہے دا څه معنا ګلوکوز میټابولیزم کې مشکل منځ ته راځي په کبد کې یا په لیور کې یو عملیه ترسره کیږي د ګلایکو جینو لایزس په نوم باندې په دې حالت کې ګلایکوجن چې د ګلوکوز ذخیروي شکل دی په ګلوکوز باندې بدلیږي په کبد کې په لیور کې ولې کله چې بیټا بلاکر استعمال کو بیټا خزیال تم بلاک چې بلاک شوی بیا ګلایکوجنولایزس دا عملیه نه تر سره کیږي یعنی ګلوکوز نه جوړیږي د ګلایکوجن نه بل د ګلوکاګان هم نه افرازیږي په دې خاطر چې دا هم د بیټا ریسپټور د تاثیر لاندې کار کوي ګلوکاګان د پانکراس نه افرازیږي ګلوکاګان چې افراز شي نو ګلایکوجنولایزس تم به کوي یعنی دا معنا دا عملیه دې ته مجبوره کوي چې نور ګلوکوز جوړ شي چې کبد ګلوکوز جوړ کی ګلوکاګان اپینفرین نار اپینفرین دا چې کله په عضویت په وینه کې زیات شي نو بیا ګلوکوز زیات جوړیږي چې انرژي ته ضرورت دی خو اوس چې د بیټا بلاکر استعمال کی دا عملیه ګلایکوجنولایز چې د کبد نه کیږي چې ګلوکوز جوړي د پکې دا رقې بندي او بل دغه عملیه چې ګلوکاګان افراز یې د هورمون د پانکراس نه د غدې پانکراس غدې نه هغه هم بلاک کوي چې هغه هم د بیټا ریسپټور د تحت تاثیر لاندې کار کوي نو څه شی به وشي هایپوګلایسیمیا من سره ولي هایپوګلایسیمیا دا هم یو اکشن ده هایپوګلایسیمیا یعنی د ګلوکوز سویه په وینه کې کم شي نو تاسو څه شی وکړئ په دې کس کې چې انسولین اخلي ډیابټ دی په دې کس کې تاسو د دې د وینې د سر ګلوکوز چک کوئ په څه خاطر دا د انسولین پیشکاری اخلي په دې خاطر شکر دی چې د ګلوکوز سویه په وینه کې کم شي په دې رګ کې فکر وکړئ په رګ کې دا خو ډیابټ لري دلته ګلوکوز کم شي او تا ورته دا هم ورکړه ګلایکوجنولایزس دیم نه هیڅ نور ګلوکوز نه جوړیږي ګلوکاګان نور نه افرازیږي ګلوکوز نه جوړیږي او دا تیار انسولین پیشکاری مخلي نو دا هایپوګلایسیمیا کې د شي ډیره شدید شي او د مشکلاتو به شي یا واکشن دا هم د اچ پر ګلوکوز میټابولیزم کې په دې طریقه باندې ډیسټربنس من تراولي اوس راځو د دې د اکشن دغه پاړه خبرې کوو د یوز پاړه باندې اوس د پروپرانولول د یوز پاړه خبرې کوو د دې استفاده چې کومه موږ تاسو سره اول خو هایپرټنشن کې د دې استفاده په اړه خبرې کوو او دا چې هایپرټنشن کې په کومو میکانیزمونو باندې دا تاثیر کوي موږ په تفصیلي شکل په اکشن کې د دې خبرې کړې وې ویلی مو چې بیټا اخیزه بیټا ون اخیزه په زړه کې نه هي کوي زړه کنټراکشن کموي ویلی مو چې بیټا دوه اخیزه په واسکولچر کې نه هي کوي او د ویزو ډایلیشن مخه نیسي خو دومره کنستراکشن مونږ ویلو چې مینس نه راولي چې هایپرټنشن سبب شي په کوم کسانو کې هایپرټنشن وو پاغو کې پریفرل واسکولر ریزिस्टنس را کمای ویزو کنستراکشن مینس په کې نه راولي یي په کې را کمای یي هم په نرمال شکل باندې ساتي کته ادا ده په هایپرټنشن کې مونږ ویل مختلف میکانیزمونه باندې دا را کمای یو میکانیزم دا ده چې کارډیک آوټپوت دا کمای
یو د اساسي میکانیزم ده بل میکانیزم دا ده چې رینین افراز کمای رینین د کلیه نه افرازي کې د کډنینا چې کله افراز شي موږ تاسو ویلو رینین انجیوتنسین الډوسترون سیستم یا رینین زیپا انجیوتنسین بدلیږي انجیوتنسین ټایپ 1 ټایپ 2 بل اخر هغه یو میکانیزم ده چې اخر کې دویم انجیوتنسین چې کله من سره شي نو هغه ډیر شدید ویزو کنستریکټور ده د فشار د لوړېدو سبب کېده نو یو تخنیک دا ده چې دا رینین یعنی رینین افرازي ده مساوي دي د فشار د لوړېدو سره د کلینا دا نه پریدي چې رینین د کلینا افراز شي په دې طریقه باندې هم دا یو خپل کار کوي بل میکانیزم د فشار پر اټیټول کې ده د فشار د اټیټول میکانیزمونه د کارډیاک آوټپوټ راټیټه یعنی رینین افراز ته نه پریدي سمپاتاتیک اوټ فلو د سی ان اس نه دا کمای سمپاتاتیک اوټ فلو چې کم شو اپینفرین نور اپینفرین کم افراز دي چې نور اپینفرین اپینفرین کم افراز شو دا به هغه وشي فشار برا کنټرول شي دا ټیټ پشي د دې بل استفاده چې کومه ده دا خو یو هایپر ټنشن وو دویمه استفاده د دې پروپرانولول په ایم آی کې ده په ایم آی کې د دې ډېر ښه تاثیرات دي او د قابلیت د یاداوري د غیدا استفاده دلته زیاته ده ویل کې کوم کس چې یو مایوکارډیل انفارکشن تیر کړي یو ون هارت اټیک تیر کړي مایوکارډیل انفارکشن یعنی د زړه حمله پیراغله یو ځلې یو پیراغله او پروپرانولول دی ورکړه د دویم یو حملې د دویم هارت اټیک چانس کمای دا یو ګټه د دویم هارت اټیک د زړه حمله چانس کمای بل ګټه څه ده پام دی ایم آی کې ویل کېږي اسکیمیک ایریا چې کومه ده اسکیمیک ایریا کوم د ایمای نه بعد اسکیمیا صورت فرض مثال ونی وګوره ایمای من سره اغله مطلب زله توینه صحیح ونه رسیده اسکیمیا دې ته ویل کیږي د وینې صحیح کم رسیده او ایمای وشوه مایوکارډیل انفارکشن وشو دا صحه خو تخریب کیږي فرض مثال یو اندازه حجرات تاسو د سیف کرو کای په مایوکارډیوم کې دلته اوس حجرات تو دا د ایمای د اسکیمیا د وجه نه دا تخریب شو دا د تخریب صحه پروپرانولول راکمه چې په کلور کې ورته د فرست ایماینا بعد په څه طریقه باندې اکسیجن ډیماند کمای په کوم ځکه چې خصوص د زړه مایوکارډیوم ته په کلن شکل باندې او خصوصا هغه ځکه چې الریډي ایمای شوی دی بل مسله څه ده د ایماینا بعد مورټلټی دا را کمای په ایمای کې یعنی د ایمای د وجه نه چې کوم د میر بومیر سویا ده دا هم را کمای او د دوی ټول نه زیات مهم میکانیزم په کومه طریقه دی په ایمای کې د اکسیجن ډیماند را کمای بل په هغه کې د کم کسان چې اریتمیا لري او یا هم مایوکارډیل انفارکشن سره مخ شوی وي په هارت فیلر مشکلات لري په هغه کسانو کې دا څه کار کوي کاتیکولامینونه دا په سرکولیشن کې چې کل موجود دی په نفرین نور په نفرین یعنی هغه نیورو ترانسمیټر هورمونونه چې د زړه کار زیاتوي اکسیجن ډیماند زیاتوي د زړه فعالیت زیاتوي د دوی ما ویلو ګوره چې دلته موږ دا خبره یاد کړو چې سمپاتاتیک اوټ فلو کمای نورینین دا اپینفرین نور اپینفرین دا چې په سرکولیشن کې کم شي د زړه د اکسیجن ډیماند هم کمیږي او زړه کنټراکټیلټی برا کمای په دې طریقه باندې په ایم آی کې خپل ګټه ور رسېږي زړه ته کټیکول سرکولیټری کټیکول امینونه یعنی کوم چې په وینه کې هغه دی داغه هغه را کمای سرکولیشن کې هغه را کمای ښه دا خو د دې په ایمای کې استفاده شوه بل استفاده د دې منګ رازو ویل کیږي چې په میګرین کې میګرین هغه نیم سره چورته ویل کیږي وې پروپرانولول د دې یو زیات استفاده په دې برخه کې د میګرین په برخه کې کیږي په بیټا بلاکرو کې هغه پروپرانولول دی چې په میګرین کې هم د دې استفاده کیږي او ولاتي وایي څه دی علت دا ده چې دا کول شي چې سی ان اس تلار شي لایپوفیلیسټی لري یعنی په قابلیت د انحلالات په شهم کې زیات دی سی ان اس د زی اولتا د میګرین د هغه کېدو سبب کیږي د تختمېدو سبب کیږي یعنی سره چورته ویل کیږي بل استعمال مونږ تاسو د دې په هایپر تایرایډیزم کې هایپر تایرایډیزم کې کو یعنی د تایرایډ غده چې کل خپل فعالیت زیات شي د تایرایډ غدې د فعالیت زیاتېدو نه بعد د سمپاتاتیک نروس سیستم فعالیت ډېری په څه خاطر تایرایډ غدې کار داري چې میټابولیزم سره کې ټي 3 ټي 4 په واسطه باندې میټابولیزم چې سپیډ اپ شونه دي چې باید اپینفرین نور اپینفرین د دې سره لوړ شي
سمه ده د دې سویه چې کله لوړه شنه دا خو مالنداره خبره ده چې مشکلات خپل من سره ولی بیا په هماغه طریقه باندې نو په دې حالت کې دامن غو تاسو ورکو که چیرته هایپرتایرایډیزم مخه ونه نیول شي او په دې حالت کې ور نه کړل شي نو کېدای شي چې موږ غو تاسو سره اریتمیا رامنځته کړي د زړه او هغه هم سیریس اریتمیا چې جدي وي نو هایپرتایرایډیزم کې هم د پروپرانولول ورکول یو بهتره کار ده اوس راځو د فارموکاینټک باندې لاندې خبرې کوم د پروپرانولول په فارموکاینټک کې وګدي خبره نشته ویل کېږي وي کله چې دا ډرګ ته اورل د طریقې نه ورکړي نو 15% هغه ته جذب کیږي سرکولیشن ته جذب کیږي د دې ډیسټریبیوشن چې دی ډیر لارج ده زیات ته اندازه باندې ډیسټریبیوټ کیږي او د دې هغه چې کوم ده اطراح په یورین کې د موږ تاسو سره پروپرانولول ښه اوس راځو موږ تاسو د دې دغه په اړه باندې خبرې کوو سایډ افیکټس په اړه باندې چې دا اخیری مبحث هم دی باندې سایډ افیکټس په اړه باندې په سایډ افیکټس کې لومړنۍ خبره او ډیره د یادولې خبره لکه ما په تیر په اکشن کې هم دا خبرې کړې وې دلته په دې خاطر اول ته حتی ما په غیر باندې په میکانیزم خبرې کړې وې نو دلته ډېرې خبرې په دې خاطر نه پکو برونکو کنستریکشن ټول نه مهم دی چې دا ما په تصویر کې تاسو هم خو دې په هغه کې په اکشن کې ما تاسو هم ویل چې په کوم میکانیزم کار کوي سږو کې تنګواله من سره ځي چې دلته بیټا دوه خزه ده هغه بلاک کوي چې بلاک شو سږي تنګيږي او هغه کسان چې فرض مثال اوس آستما ولري یا سی او پی ډی ورده که مرکیږي لکه څنګه چې هلته ما یادوري کړې وه نو خصوصا نان سلیکټیو په څه خاطر نان سلیکټیو هم د بیټا ونه خزې سره او هم د بیټا دوه خزې سره وصل کیږي سلیکټیو بیټا بلاکر چې موږ پر روانه کې وایو هغه بیا په برانکو کنستریکشن کې دومره رول نه لري خو هم باید به احتیاط باندې ورکول شي ښه یو خدا شو برانکو کنستریکشن شو په څو کې تنګواله موږ تاسو ویل چې من سره ولي بل د اریتمیا سبب کیږي دا اریتمیا سبب کیږي ویل کیږي چې ډیره اوږده استفاده چې موږ غوا تاسو کوو د دغه نه د بیټا بلاکر خصوصا پروپرانولول نه خاصنګ د اریتمیا سبب کیږي موږ خدا د اریتمیا په خاطر باندې ورکو په یو دمه چې پرې دی ګریج دا به پاس دغه باندې نه پرې دی په هفتو کې حتی دوه درې هفتې وخی تر یوې هفتې نه نیولې مختلفه دغه لري چې دا به تاسو په یو دم نه پرې دی که پرې دی یو دمه شکل باندې نو اریتمیا رامنځته کوي په دې دغه کې بل په کومه طریقه باندې کار کوي پاندی اریتمیاګانو کې کوم خبره ده خبره بل دا ده چې پروپرانولول لانګ یوز شي کوم دی د بیټا اخیزه بیټا ریسپټورونه اپ ریګولیټ کیږي ډیریږي بس خبره دا ده چې موږ ورکو دا د بیټا ریسپټورو د بلاکیج د پاره دلته د بیټا ریسپټورونه اپ ریګولیټ شي نورم زیات شي تعداد فرض مثال دلته یو وزو وا تاسو د فکر وکړئ دلته موږ تاسو سره یو رګ ده مثال درته وایم دلته د بیټا اخیزه موجود ده یا زړه ده د بیټا اخیزه موجود دي د بیټا اخیزو د موجودیت دلته یو اخیزه وا مثال وایم دوه وی درې وی پروپرانولول راځي دا بلاکه دا بلاکه دا بلاکه خو ګد محاله هغه چې کوم ده بلاکه نو دلته وزاوز وڅ کار کوي ام دلته خپل ریسپټورونو تعداد زیاتای په څه خاطر چې اوس وا په اتومات شکل باندې دا کار کوي ریسپټورونه څه خاطر دا تی ریسپټورونه د دې په واسطه باندې بلاک شي ویډیو مهال لپاره همیش بلاکیږي نو زه کوشش کوي چې ښه راشه ته نور چون دلته خو په داخل کې انډوجنس مالیکولونه هم موجود دي چې هغه اګونست ده فرض مثال اپینفرین نورپینفرین ډوپامین دا شنه موږ تاسو ویلو نو هغه څه کار کوي د دې نورو انډوجنس مالیکولو په خاطر باندې د دې په مقابل کې د وخت تیرېدو د حساسیت پیدا کوي او بیټا ریسپټورونه اپ ریګولیټ کوي زیاته نو بیا اماغه کټیکولامین چې موږ تاسو ویلو چون ریسپټورونه خو زیات شو او پروپرانولول په واسطه ډوز چې کم تور کوي هغه خو صرف دا درې فرض مثال وایم درې بلاک شو دغه نور چې کم دی راځي دلته کټیکولامین وصل کیږي نو په دې طریقه باندې هم چې کم دی هغه کوي د اریتمیاګانو سبب کیدی شي بل خبره په صدر په سایډ هغه کې سایډ افیکټ کې سیکشوال ډیس فنکشن ده سیکشوال ډیس فنکشن ویل کیږي چې جنسي اختلال هم من سره واستې شي خو جنسي اختلال د بیټا اخیزو د وجنه نه ده چې د بیټا اخیزه به وس هغه کېږي بلاک کېږي او ویل کیږي چې په سیکشوال ډیس فنکشن کې ایجاکولیشن باندې تاثیر نه لري پنزال باندې په څه خاطر باندې تاثیر پینې لري چې ایجاکولیشن د الفا ریسپټور د تحت تاثیر لاندې کار کوي نه د بیټا ریسپټور لکه څنګه چې ما مخکې راوړی کړو سمپاتاتیک نرو سیستم
کولې شي چې ایجاکولیشن وکي ولې پارا سمپاتاتیک نرو سیستم چې کوم دی اریکشن کوي ها دا کار هم کوي ها میتابولیزم ډیسټربنس هم منځ تراولي دی بل دغه دی دا د پروپرانولول بل سایډ افیکټ دی میتابولیزم ډیسټربنس دا معنا ما په دې شی نو باندې په اکشن کې په میکانیزم سره خبرې کړې وي ولې دلته په سایډ افیکټ کې صرف نمونه یادونه چونال ته ما په مختصر شکل خبرې کړې میټابولیزم ډیسټربنس کې هغه د ګلایکوجنولایزس خبره وا او د کولیکوس د ګلوکاګان خبره وا هم ګلایکوجنولایزس نه هک هایپوګلایسیمیا او هم ګلوکاګان نه هک هایپوګلایسیمیا سبب شو نو دا میټابولیزم ډیسټربنس هم دې ته ویل کیږي اوس راځو د پروپرانولول د سی ان اس افیکټ په اړه باندې خبرې کوو یعنی په سنټرل نرو سیستم کې چې کوم سایډ افیکټس لري په سنټرل نرو سیستم کې د ډیر زیات سایډ افیکټ موجود دي پروپرانولول چې په هغه کې موږ تاسو سره یو د ټولو نه مهم دا دی چې د ډیپریشن سبب کېدای شي خپل پروپرانولول د ډیپریشن سبب کیږي بل ډیزینس پیدا کوي گیچی یعنی سره کنګسوي دا پیدا کوي بل فټیک پیدا کوي ستړیا بل لترجی پیدا کوي موږ تاسو سره لترجی هم دې ته ویل کیږي چې کس حساس وي او هلوسینیشن هلوسینیشن دا معنا هغه څه ګوري چې موجود نه وي د دې د وجه نه یعنی عصبي سیستم دغه علایم پیدا کوي چې یو څه موجود نه دي درته ښکاري وګوره هغه دیوال را روان دی او یا فرض مثال وګوره هلته داسې یو سوری راغی او دا مشکلات پیدا کوي بل میموري لاس پیدا کوي خو شارټ ټرم دا معنی چې د کم وخت لپاره حافظه یاداش بیا ځکه نه وي د کم وخت لپاره وي او بل همدغه رقم ته ویژوال ډیسټربنس پیدا کوي دید کې مشکل پیدا کیږي او نایټ میر هم یو د سایډ افیکټس نه ده نایټ میر دا معنی د شپې خوب ګوري وحشتناک خراب خوبونه ګوري چې دای پکې ویریږي دا پیدا کوي ویل کیږي د پروپرانولول د دغه سایډ افیکټس په خاطر باندې بهتره به دا وي چې موږ تاسو د سې ویجنټ ورکو لکه اټینولول په څه خاطر باندې اټینولول دغه سایډ افیکټونه کم دي او د دې لدا دی چې اټینولول د بلډ برین بریر نه پاسانې نه تیریږي په څه خاطر لایپوفیلیک هایدروفیلیک دی په اوبو کې قابلیت د انحلالیت زیات دی دومره لایپوفیلیسیټی نه لري یعنی اعصابو ته بلډ برین بریر نه ډیر سنټرل نرو سیستم ته ډیر کم تیریږي او دغه تاثیرات چون پروپرانولول یو لایپوفیلیک ایجنټ دی سی ان اس ته د بلډ برین بریر نه ښه تیریږي ورزنو په هغه کې دا دغه زیات دی سایډ افیکټ ښه د پروپرانولول ډرګ انټراکشن وایو ډرګ انټراکشن دا معنی د کومو دواګانو سره دی تاسو مو ورکوي انټراکشن لري ور سره یا تاثیرات زیاتې او یا تاثیرات کمې اول هغه ډرګونه لیکو چې د دې تاثیرات زیاتې لکه فرض مثال سیمیټیډین سیمیټیډین سره تاسو مو ورکوي بل فلوگزیټین فلوگزیټین د دې ډرګ سره هم دا نه ورکول کیږي پاروگزیټین دا هغه دواګانې دي چې د دې تاثیرات زیاتې د پروپرانولول یعنی هغه د تیراپیوټیک دوز نه هم د دې تاثیر زیاتې بل ډرګ ریټوناویر د دې ډرګ سره هم نه ورکول کیږي دا ډرګ چې کوي تاثیرات زیاتې افیکټ زیاتې ښه اوس د هغه دواګانو تر ازو چې افیکټ کموي په دې کې دي باربیټریټس ټریټس دا موږ تاسو بیا په هغه کې وایو انجیلایټیک او هپناټیک ډرګس کې به باربیټریټس ان شاء الله وایو بل فینوتوئن د دې ډرګ سره هم دا نه ورکول کیږي د تاثیرات کمای ریفم پین دا دواګان به په خپل نوبت باندې چې په کوم چپټر پورې مربوط دي هلته موږ تاسو وایو د دې دواګان سره دا نه ورکول کیږي په څه خاطر دوی تاثیرات کمای یعنی یو میټابولیزم د میټابولیزم کمای او د میټابولیزم زیاتای نو مطلب تاثیر به کم شي
د دې دواګانې سره دا نه ورکول کېږي، کانټرا انډیکیشن دي. ویل کېږي چې پروپرانولول کې کول شي چې په انافایلاکسس کې، لکه څنګه چې مخکې مونږ ویلي یو کس انافلاکټیک شاک ته تللی دی، برانکو کانسټرکشن یې پیدا کړی، نو مونږ اپینفرین ورکوو. دا په اګونیست کې مونږ ویلي وو، ادرینرژیک اګونیست کې. خو پروپرانولول که دې ورکړه، دغه د پروفایلاکسس په خاطر باندې چې دا د منځه ویوړل شي، بیا د اپینفرین تاثیرات کار نه کوي. دا کار هم کولی شي، دا هم یو د هغې نه د اختلالاتو نه یا د مشکلاتو نه دی. پروپرانول دا مشکل هم لري. ښه، په دې لیکچر کې مونږ د ادرینرژیک انټاګونیست په اړه باندې په کافي شکل خبرې وکړې. په راروان لیکچر کې به مونږ ادامه ورکو او د ادرینرژیک انټاګونیستو بحث ته به ادامه ورکو، په نورو بیټا بلاکرو او هغه ډرګونو باندې چې ادرینرژیک انټاګونیست دي خبرې به کوو. تر بیا مو په پاک الله سپارم. کور مو ودان. نړۍ مننه.